खडीर शेख अल्लाह पलम की बारान मुको खडीर शेख उमा पगट की तावान अल्लाह पलम की बारान मुको खडीर शेख उमा पगट की तावान मुको खडीर शेव जाना रागली पखंदासी पखल रागली जाना रागली पखंदासी पखल रागली दादी पमा बने एहसान वो को नवाज से मुनीर जान बुनीरी से जावेद रहमान से नजर खान रोड ताजा नामी जिक्र द सहर प बांग की ग्रान खूब को ग्वारी द मुलान छि द खूब न मुंस द खैर दे त जमा दस्तर को खूब वे खैर प नी मलार के पाति ओ जस्ता आगे की लरागलम जदी ब्यागे की लरागलम दा टप में दर त ओकला जम जम में दर त ओकला मुंस कजाशी ब्या दाशी ना दाकी की कजाशी वि दे लो गजल वे मन छि ता टप त निष्ट दे खुमात यम ता पता निश्चित दे खुमात यमा जद ना मुराद इश्क जकात यमा ता पता निश्चित दे खुमात यमा जद ना मुराद इश्क जकात यमा उताब खुदे जमा पसर की उबखी ता खुदे जमा पसर की उबखी मा पखल कुवी शे इस खात यमा मनना उसरा पसी मगर जोस ने यमा उस रा पर सिम मगर जो उस ने मा उस पचा की डूबी मा उस कात ये मा और नवाज सिर्फ शेर तो डाले जी हसी दी बबर खर से दले हसी दी बबर खर से दले हम गारी हम स्ताद बर की शामिलात ये मा और शम से द्रंग साथ ल रजम नरेगा मा द्रंग साथ ल रजम नरेगा मा लात ये मा उजात ये मा मनात ये मा द्रंग रंग सात ल रजम नरेगमा लात्य मौजात्य मनात्य मनन में द साजुनो सरवाड़ावा नन में द साजुनो सरवाड़ावा जिक्र द जानान य मनाजात य मा न खागल ओ पड़म न योड़म न खागल ओ पड़म न योड़म पाति द गरीब सड़ी खैरात य मा औ गाव से प्रोत य मा पलार की वीड़िया य मा मुताब बंगरी तवजो पर वाड़म ची औ गाव से तस्त शेर वे मा मन जबरदस्त अदबी मुजाहरा कोई मर्जी शेर तो हसी दी बबर खर सीधल गारियम स्ताद बर की शामिलात यम न खागलू पड़म न योड़म पाती द गरीब सड़ी खैरात यम बस खो चिचाओ पड़म प्रोत यम पलारे की वीड़िया यम प्रोत यम पलारे की वीड़िया यम बस खो चिचाओ पड़म सौगात यम और नुकताओ मदानिश पर शोरों के खो मुकाम से नुकताओ मदानिश पर शोरों के खो रो परो फरे गम कायनात यम जो गजल मलिम सी आगे ना बकलर सुपील हाली मात लग प्रे दे जख्पल हम लग शेर वाले वाले सही रहे सही रहे मैंने ना उसी ची जुटे दे रखे आलू सर न खुरम नु जुटे दे शराबू नो सर न खुरम ची जुटे दे रखे आलू सर न खुरम नु जुटे दे शराबू नो सर न खुरम मुनीर जान तई खुरम खुरमा दम सवाब दे जुखुर मेरे सवाबू नो सर न خورم خورما ده هم ثواب دے زو خورمی ده ثوابونو سره نه خورم او نور بغم خورما غزړه نه بقلار شم نور بغم خورما غزړه نه بقلار شم نور بزړه می ده غمونو سره نه خورم او جی دا مزغم می ګړو به شو او جی دا مزغم می ګړو به شو نور مزغب د شیرونو سره نه خورم
اوجی دا مزنه می گلوبه شو نور مزغه بده شیرونو سره نخرم شم سپده می دم که خلی لاغی را نتاو که تو با مانگی زیارتونو سره نخرم کمی دم که خپلی لاری را نتاو که زبا مالی زیارتونو سره نخورم و سی کل هم قسم خورم پتا خورم وستی کل هم قسم خورم پتا خورم بل قسم ده قسمونو سره نخورم وی نزخانا وی کتارا تراو کتل خکیگم نور دارو با ده سابتونو سره نخورم اے کتارا تراو کتل خکیگم نور دارو با ده سختونو سره نخورم بس چی ترا تغگیگی ززنگیگم اس کالی زده سابتونو سره نخورم بس چیتر تگیگی زنگیگم اس کالی زد سازونو سر نخرم دنا سم نمخ کی ده غزل یو سو شیرون چی مڑا خشم خو نشو کم خراب شم مڑا خشم خو نشو کم خراب شم زد چی خبل تماشو کم خراب شم خلق لارشی ده جانان غی گی لخشی درمان سے خلق لارشی ده جانان غی گی لخشی زل ورائی نندارو کم خراب شم تا زمان تپوس مکو چی سنگی زا چی تا تا کلا خواو کم خراب زا چی تا تا ساکی سکو نو جارم زا چی تا تا ساکی سکو نو جارم زا چی چا تا داکی سو کم خراب شما مازیگرشی لیوانیشا مدانیشا مازیگرشی لیوانیشا مدانیشا غر تاو خیجم تپو کم خراب لیو نظم میں دیر منو سی ورس اگدادا سرا غرمادا محشر جوڑ لے ور چڑیگی زو لاریم حق حیرانیم خلم اوچا لاری نشتا جب اچاسی منو ورس اگدادا سرا غرمادا محشر جوڑ لے ور چڑیگی زو لاریم حق حیرانیم خلم اوچا لاری نشتا جب اچاسی برا بیا پی سلکیگی دو دنیا پی سلکیگی برا بیا پی سلکی گی دے دنیا پی سلکی گی دے دنیا پی سلے ہوشی پا دنیا پی سلکی گی بدبختان رہا نچا پیر دی او زمان پی سلکی گی نمی آوری نا التیاشتا خودے دا ہر سن خبر دے نمی آوری نا التیاشتا خودے دا ہر سن خبر دے دا عمل نامی تیار درنگ ساتھ تقسیمی گی زمان دوار اللہ سمیشتا دا عمل نامی تیار درنگ ساتھ تقسیمی گی زمان دوار اللہ سے نشتہ لاند اس مکہ دا تانبی دا برا گورا مزدور مردے وستی دوم را پمبا بردے یو نظم میں اگینا خود کے ساتھ غفتہ نو جو سامدہ کرنے بیا بھی جازہ بارد سیدہ اے قسم میں دی پخدے وینت دی اخرم بس کی مت دی قسم میں دی پخدے وینت دی اخرم بس کی مت دی رات آوائے کہ دولت بھی کہ منت بھی کہ زمین محبت بھی کہ زبوہ مہارت بھی قابلیت بھی لیاقت بھی صداقت بھی شرافت بھی عدالت بھی یا قبل بھی معنی بھی کم چستا صدر سر وزفہ ہر مایار پورے ہم بس پتلہ کی مزے کا مقام سے بے قسم میری پپلے بھی نندی اخلم بس کی مد دی رات آوائے کہ دولت بھی گرمینت بھی کچھمین محبت بھی کچھم پوہ مہارت بھی قابلیت بھی لیاقت بھی صداقت بھی شرافت بھی عدالت بھی یا قبل بھی معنی بھی کم چستا صدر سر وزفہ ہر مایار پورے ہم بس پتلہ کی مزے کا که باور دی پا ما نوی از موین زمان او که امتحان زمان نواخ لکه کامیاب شم نو زمان شک ناکام شم نو بلا موقر آقا که باور دی پا ما نوی از موین زمان او که امتحان زمان نواخ لکه کامیاب شم نو زمان شک که ناکام شم نو بلا موقر آقا زی انسانیم سکا می برا پا کیوی زبق پل که می پورا کمزان با هر ستا جوگا کم بیا با بیر تا تالا راشم بیا زمان امتحان و آخلا که کامیاب شم نو زمان شا که ناکام شم نو بلا موقر آقا بس تلق انتظارو کا و پما اعتبارو کا که پما دی ادبار نوی یو اختیا دی ادبار نوی زمانت زمان و آخلا رما دی ادبار نوی یو اختیا دی ادبار نوی زمانت زمان و آخلا بل صورت زمان و آخلا زمانت بدر لدرکم هر صورت بدر لدرکم من زمانت مدر لدرکم هر صورت مدر لدرکم زب پخبل زمانتیم سو سو زل زمانتیم شو پخبل زمانتیم سو سو زل زمانتیم کتا دا زمانت ناخلی او تا ما زمانت ناخلی نور کسان بدر لدرکم شماسی کتا دا زمانت ناخلی او تا ما زمانت ناخلی نور کسان بدر لدرکم پلی آران بدر لدرکم دیکوالان بدر لدرکم شاعران بدر لدرکم حالیمان بدر لدرکم من نفل
یاران بدرله درکم، شاگردان بدرله درکم، عالمان بدرله درکم، استادان بدرله درکم، افغان بدرله درکم، شاگردان بدرله درکم، ونه مینان بدرله درکم. ما هر سړی مین دی، زه په هر سړی مین یم. بس ته حق ته وجانانا، هر سړی مې ذمہوار دی، هر سړی درته تیار دی. ځه له دې نه بقلار شو، د مسې نه بقلار شو، ضمانت نه بقلار شو، د مینت نه بقلار شو. چې په دود شو نو نه شوه، دا زمانه پوره نه شوه. دا توتان زمانه پاتې، ستا زلپان زمانه پاتې، دا ماران زمانه پاتې، خماران زمانه پاتې، مننه خپل یاران زمانه پاتې. ځه ورځه، الله دې مل شه، دغه ټوله دنیا ستا شه. زه په مخه دې رڼا شه، خو جانانه بیا هم ژوند دی، خدای دې نه کړي، خدای دې نه کړي. خو که بیا هم چیرته وشوه، دې تمامې دنیا پرېښوې، دې بدنامې دنیا پرېښوې، بیا ته غږ شه، زه به غوږ یم، بیا به بېرته تا له راشم. بیا یوه خبره د نجیب صاحب وی چیر ما ورته یو ټلیفون کړی و، ټلیفون مې ورته کړی و، دا مال راغی. داسې خبره ده بنیر، دا د ډیرو درنو خلکو ځای دی. دا بنیر کې زمونږ سیاسي مشران، زمونږ استادان، زمونږ سیاسي مبارزین، زمونږ ادبي ډیر لوی لوی خلک، ډیر لوی لوی نامین. دا ځای داسې دی چې تا خو لا ما ته ټلیفون کړی و، نه مې پېژندې، خو که ما ته چا د بنیر نه میسج وکړو، زه به میسج هم شاعري لرم. یا دا جوړ چې دی، نو په دې کې زما ډېر ښه ملګري اوسېدي. یو نوم به زه خامخا اخلم، اقبال محسن صاحب. هغه زما د کتاب زه به نه لیونه کېږم ټایټل جوړ کړی و، ما ورته نه ویلي، په خپله مینه جوړ کړی و. نو زه یم هغه، چونکې نن نشتم، د هغه شکریا به زه تاسو ته، د هغه شکریا نه، هغه هم ډېره مننه، ستاسو هم ډېره مننه چې دومره په ادب مین خلک یې. نو زه به راځم، ستاسو د سترګو اشاره وي چې د چړو په څو خیر بند دلته د مختلف ذوقونو خلک ناسي کنه. نو دوه نظمونه ویم، د ملګری وایي د کتاب باره کې ووایي چې واخلي، صحیح ده کنه؟ نو زه خو درڅخه خپله مرضي ده، که څوک یې اخلي وادي اخلي، په زور په چا کې دا بوی نه شو خرڅول، صحیح ده کنه؟ خرڅول نه کوو، ټیک ده کنه؟ کیمپس کی برکشی نه وې، نجونو به نخرې نه وې، په کلاس کې به پردې نه وې، د میډم به مزې نه وې، سخې به چشمې نه وې، د اوړي به پنکې نه وې، موسم چې د یخنۍ راتلې په هره خوله به سی سی وې، اوزه کچر میرجان هر ایوننگ چکر به وي، خپل پله موټر به وي، پرووس به مې د چای سوستا زما غونتې لوبر به وي، ورځ به په شیراز کې وړې نه به د دې سی وې. فیمیل به ټیچرانو ټوله، او میل به چپلاسیانو ټوله، فیمیل به ټیچرانو ټول، او میل به چپلاسیانو ټول، ښه سمارټ به هلکانو ټول، ایکسپیل به دا شیخانو ټول. هر یو نظم هم لږ وکړ دی، خو غواړم بس یو قاب سب دا نظم ډالی کوم چې دلته ډیر شی مداریان دي، دلته ډیر شی مداریان دي. ته یې وینې، زه یې وینم، ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي، نولي ورته ګډېږي، په پاړو کې کمال نشته، خو نولي د عقل اخلاص دي، د شپېلي سره تودېږي. دلته ډیر شی مداریان دي، ته یې وینې، زه یې وینم، ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي، نولي ورته ګډېږي، په پاړو کې کمال نشته، خو نولي د عقل اخلاص دي، د شپېلي سره تودېږي. په شپېلۍ کې سوز او ساز دی، خو نولي پرې نه پوهېږي. په شپېلۍ کې سوز او ساز دی، خو نولي پرې نه پوهېږي. پوهه لاړه، پوهه مړه شوه، اوس پرته ده په بیدیا کې، کړاغې سترګې په سارا کې، د ململو په کې تاړه، ورلزن نه تړه جاړه، د دنیا قیلان واړه، خپل مرام ته شو ترغاړه. بره وختل سپوږمۍ ته، خیر یې راوړه لو نړۍ ته. بره وختل سپوږمۍ ته، خیر یې راوړه لو نړۍ ته. مونږ د بیرې پټال زانګو، بس کیسې کوو او خاندو، که چا ووي چې خیرات دی، بیا
بجو تخفو وردان کو دا زلطان و غروندی مو دا مرے زنی چاپیر دی تو خیالو نا مرنگین دی دا کوکی زنی چاپیر دی دا منو دا زلطان و غروندی مو دا مرے زنی چاپیر دی تو خیالو نا مرنگین دی دا کوکی زنی چاپیر دی نصیرا دا جانان سرگی جامو نا ٹول دا چیل میں نشیان چھو دا کتاب سر موران بے شعورا شاعران چھو سکنکی بنگس کلی نشا دے دا قبل زان پا تماشا دے گور شن چھو دا خندان اوز کی لوو کو دا چانا سکنکی بنگس کلی نشا دے دا قبل زان پا تماشا دے گور شن چھو دا خندان اوز کی لوو کو دا چانا لاری ورانی دی ویجاڑے کتا خاندے او کجاڑے دا رمی کی انگری تر غاڑے پشپیلے کی لاری لاری نغمہ ورک ساس گنگیشو دا زما آواز گنگیشو نغمہ ورک ساس گنگیشو دا زما آواز گنگیشو ستا دا شنڈو الزامون دا زما پا لمن داغ شو دا بدرنگو دا کارون دا باچا پا لمن داغ شو دا بدرنگو دا کارون دا باچا پا لمن داغ شو دا باچا نا خطا وش وزا وزیر اغوا دے لنگا وس اخبا پا لکی کیک دا چی سوائی دا بکی گی ستا بوچ اغوا لنگی دا باچا نا خطا وش وزا وزیر اغوا دے لنگا وس اخبا پا لکی کیک دا چی سوائی دا بکی گی ستا با وچ اغوا لنگی گی خپل یاران زن سر عمل کا وزیران زن سر عمل کا دا غٹول غلا بدرگا کا بیا پا جار دا غا نارا کا چی باچا غریب بدنام شی سلطنت بستا پا نام شی انہا چی باچا غریب بدنام شی سلطنت بستا پا نام شی تا دا چان خطر کام دے خلق ٹول دے ستا تر لان دے مونگ کلری او کبریو بے سواد بے ہنریو دا تاریخ نا خبریو دا کلتر نا خبریو دا لبزون سوداگرو دا لبزون پا کاسو کے دا مرزی چمسی و حل دا تا منل دا ما منل دا چی سشتا دے حقا نشتا چی سنشتے حقا شتا دے چی سنشتے حقا دشت پخلیز دشت دشتوی مسلمانیانی مونی دشت دشتوی مسلمانیانی بردی مسلمانی و حسا خبر آیان دا شیطان تا کل روالی مالی مسلمانانی و برانا مستر کی بریخی دا تیری مسلمانانی و دا اللہ نا خبر نیو دا دنیا نا خبر نیو چی چاکم تا رب تا بوت لو دا ہوا نا خبر نیو بس پا خبل غم کی ککڑیو دا بل چا نا خبر نیو چی دا دین کا دا سادین دا وینا نا خبر نیو چوک منا چوک پشتک کی مطمئن یو چوک پنک کی مطمئن یو چوک پچک کی مطمئن یو چوک پچک کی مطمئن یو شم سے پھر سڑے پزان پورا دے کسیر ندے نپاو ندے نظر گرا دا سی ندا دا کس روز رباو ندے خودے دلوی فضل مالک دے خو پٹے دے لال ملک دے سچی کی گی دا گا لکھ دے گران دانی سچی بس لکھ دے